د خانشین ولسوالۍ اوسیدونکي په دغه ولسوالۍ کې د روغتیایي خدماتو د زیاتېدو غوښتنه کوي. دوی وایي که څه هم دغه ولسوالۍ کې کلینیک سته، خو د درملو، امبولانسونو او جراحي عملیاتو د څانګې نشتون د دغې ولسوالۍ اوسیدونکي له ستونزو سره لاس او ګرېوان کړي دي. زموږ کلینیک د ملاخان په ګرد ځکه دانه کلینیک نشته، سره کلینیک نه لرو. په دامنو ورځو کې دا یو دانه دانه شته، همداسې کار یې نه کوي، دوا نه لري چې اوس یو چا مشکل په حل شي. بل لور د هلمند عامې روغتیا ریاست مسؤلین وایي نږدې ورځو کې به د خانشین کلینیک روغتون ته ارتقا وکړي، چې هلته به د جراحي ډاکټرانو پر مټ عملیاتونه ترسره کیږي او د اوسیدونکو ستونزې به ورسره اوارې شي. څو ورځو کې به داسې شاهدان اوسي خانشین کې، د دې لپاره چې د دیشو بارنچې مشکلات هم سره حل شي. هلته سي سي پلس چې یو جرابه وي او دغه رقم یو به د اطفال متخصص وي، او دا رقم یوه ټي پي یو چې د تغذیې مسؤلیت تغذیې ماشومان لپاره به د بستر ظرفیت ولري. منظوري راغلې ده، ترتیب یې برابر دی. انشاءالله فقط کار شروع کول غواړي چې په ډېر نږدې وخت کې بېرته شاهدان شروع وي. هلمند د مساحت له لحاظه د افغانستان لسمه برخه تشکیلوي، چې اوسیدونکي یې په پراخو سیمو کې ژوند کوي. د هلمند عامې روغتیا مسؤلین د روغتیایي خدماتو پر وخت د نه رسېدنې علت همدا پراخه اراضي او د سیمو لیرې والی بولي. دوی وایي که څه هم دغه ولایت کې روغتیایي مرکزونه ډیر دي، خو د مرکزونو څخه لیرې والی خلک له ستونزو سره مخ کړي دي.